او د ورزش برخه ته چر شو د کیک باکسینګ یو افغان روزونکی او د مختلفو لوبو لوبغاړي نفیسه محمدی چې لس مډالونه هم ګټلې دی وای یوازې نارینه نه دی چې په سپورت کې ځلېږي بلکې د افغانستان ورزشکار جونې او میرمنې هم کولای شي چې په مهمو سیالیو کې برخه واخلي او مډال سره ویاړ وګټي. هدایت الله نوري د دې ځواني روزونکي سره مرکه کړې. نفیسه محمدی د دولسم ټولګي څخه فارغه ده. کیک بوکسینګ د سپورت لوبغاړي او روزونکي ده. هغه وایي له ماشومتوب نه له سپورت سره مینه درلوده او اوس غواړي خپلې وړتیاوې نورو نجونو سره شریکې کړي. ما مدت دو سال میشه که مربی هستم دیگه تقریبا دو کلب درم دو کاله کې د چروزن کې دو کله په نه لارم په دې ټایم کې شم پنځه ویشتو چونی په دې لار کې مې ډېر سوچ کړی دی او دا واستون دوه په کاتو مې و خوختل چې دوی ته دغه زمينه برابر کړم چې دوی وکولای شي په دغه دودیز ټولنه کې ورزش وکړي. باید در کشور مون نهاد نه بسازم حرکت د نفسي په وینا ستونزې د نجونو د سپورت په برخه کې ډېرې دي. هغه وایي چې اته کله کېږي مختلفې لوبې سوت بوکسینګ ډایفو کیک بوکس او کنفو کوي چې تر لسو ډېر مډالونه یې ګټلي چې اوس مهال د کیک بوکس روزونکي ده. ما تقریبا شپاړس مسابقې لرم چې څوارلس مې ګټلي او دوه مې بایللي دي. بهرانې مسابقې هم راته برابرې شوې دي خو ما نه واسطه درلوده او نه پیسې نو ځکه نه یم تللې. راتلونکي غواړم لاړه شم. نفیسه محمدی وایي افغانستان یوه سنتي ټولنه ده. کله چې انجونې غواړي سپورت ته مخه کړي ستونزې ورته ولاړېږي نو ځکه غواړي یوازې انجونو ته د سپورت په برخه کې ښه روزنه ورکړي. هغه وایي هدف یې دا دی چې انجونې هم لکه افغان ځوان لوبغاړي بهرني سیالیو کې وځلېږي. ولی چون آقایان میتونه با آزاد سړیان کولی شي په اسانۍ ورزش وکړي. زه دا خپل مسؤلیت ګڼم چې انجونو ته تمرین ورکړم. غواړم د هیواد په ګوټ ګوټ کې ورزشي کلبونه جوړ کړم او ښځې وکولی شي بې له کومې ستونزې خپل ورزش ته ادامه ورکړي. که څه هم ستونزې د ورزش په برخه کې د نجونو لپاره ډېرې دي خو بیا هم دغه نجونې هیله مندې دي چې راتلونکي سیالیو کې د ځوان افغان لوبغاړو سره یو ځای بهرني سیالیو کې ګډون وکړي او افغانستان لپاره ښې لاسته راوړنې ولري. هدایت الله نوري، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.